ملک ملګرو دا وینې کوتره مې لمبي ولمبه چې یخ شي او که نه یاره ماشاءالله ورته وایې ملګرو ما باندې خو ګوره ډېره ګرانه ده صحیح ده دا وینې وزر وایي وزره لاندې اوبه وشړه دا وینې دا وګوره اوده شوه پکې اوبه ډېرې زیاتې خوند ورکوي ملګرو خپله پکې اوده شي پکې پرته یې تعال تعال ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن
ما شاء الله. خلاص يس يس يس. الله يقل الله يقل الله يقل. خلاص اوكي. تبى هنا؟ حاضرين. تذکرہ ان کا کرو.